الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ألف لام ميم. أما بعد، جملة دانا يا الهمي گفتا همي جملة دانا يا الهمي گفتا درود شریف ہوئے حضرات علماء کرام او زما محترم و مشران و کشران، ما نمخ کے د مولانا سید عبد المجید ندیم ډیر ښکلی او مدلل تقریر تاسو واورې. هغه غالباً په هر پهلو باندې کافی او شافی و. د هغې د پاسا شاید چې د بل تقریر ضرورت بنئی. او زه هم چونکه راغلی یم نو تاسو د ضلع کوهاټ خلق چې زما انتهایی محبت او مینه ده تاسو سره، نو د یاره حق ادا کولو د پاره یو لنډ غوندې بیان ستاسو په مخ کې عرض کول دي او هغې نه بعد به بس. عزیزانو، جاوید کپنی باغ بار بار یادی، زما کپنی باغ سره شوق نشته. زما شوق تاسو غوندې خلقو سره دی. کپنی باغ ته هر قسم چنډال چوکلی راغلی
خدای چې شوق ویم کنی خو د میله پنیت راغلی خبره د داسې خلقو کوله ک تاسو چی په دیوالونو تاسو ناست یی په دروازه کې تاسو ولاړ یی کنه جی نو خبره کوا د پتنګانو الله دی اوساته د لټانو نه عزیزانو عجیبه تاسو ته وایم قیصر روم بادشاہو او داس بادشاہو چې مسلمان نو ابو سفیان نے تپوسو کو چستاسو په ملک چې کم پیغمبر پیدا شوه دی دا څنګه سړی دی ابو سفیان ورته وی چې صاحب د ډېر صدق او د ډېر دیانت د وجې خلق ورته امین وای دا صفت ته پکې دا صفت ته دا قیصر روم ورته وی چې مرګري څنګه خلق دی ابو سفیان ورته وی صاحب مرګري ټول غریبان او د خدای وګی تګی نهر نو قیصر روم ورته وی چې او ابو سفیان د دې پیغمبر په پیغمبرای لوی دلیل دا دی چې مرګري غریبا دین لوی دلیل د په پیغمبرای بل څه نشي کېده ځکه د پیغمبرای دلیل دای چې مرګري غریبا کتا سو خیال وکي دغه دین چې تر تاسو را رسیدلې دا په هر زمانه کې غریب د یو زمانه نه بلې زمانه ته سپارلې دا نندی جماعت کې دا جلسم شاید چې د دې وجې خوښ شوی و چې دې کې طالبانو قران یاد کړي دا طالبانو ګوره ټول مور مړی او پلار مړی وای کول هم غریبان قران حافظ ګوره اوګه مدرس ګوره اوګه طالب ګوره اوګه شیخ الحدیث ګوره اوګه ټول اوګي تګي نهار وظیفه پزمکو ملاستو ناستو والا پہز زمانہ کے سرمایہ دارو خوانینو رئیسانو دا زمانے پہز زمانہ کے دا قرآن دا الفاظو یا دا غید معنیو دا حدیث دا الفاظو یا دا غید معنیو خدمت نہ دیکھ دا وجہ دا چی پیغمبر فرمائی الاسلام بدا غریبا وسیعود کما بدعا فتوبا للغربا اسلام په ابتدا کې مې او ناشنا شو زرد چې بیا به ناشنا شي فتوبا للغربا ډېره خوشحالي دی وي د غریبانو دپاره بل حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي قیامت کې کمالدار اوم بخلې شي تا هم غریبان به تی پنځه سوه کاله مخکې جنت ته ځي نو عزیزانو خبره کوا د غریبانو زکه به حضور فرمایل اللهم احینی مسکینا اللهم احینی مسکینا وامتنی مسکینا واحشرنی فی زمرة المساکین اے الله ژوندې مې مسکین لرا وفات من مسکین کا او پا قیامت کے میں پام سوا دے مسکینانو پٹولی عزیزانو زن حفظان داسی قرآن یادہ اس ترگی تے خدا اغسطی حدیث کے راغلی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے قیامت کے بعد عرشی بدل میں لاوی گی رن تبوئی چغوارے چغوارم یا اللہ دنیا کے رن دم اللہ بوئی رن سیوا د جنت نه به په بل شي نه خوشاله په عوض کې به یو عظیم جنت ورکم یا به په عوض کې خپل دیدار ورکم عزیزانو اصل شی به په قیامت کې د خدای دیدار نعمتونه دا قرآن ډک دی نوکران به څنګه وی ولی به پکې خزی به پکې څنګه
حور مقصورات في الخيام، حور مقصورات في الخيام. حور عربی کی حورا اغا خز توائی چی یو یو ستر گئے تر دیغو گرا رسید لی. حدیث کے رازی خال بد دی حورو پتندی چی لگی دلی نو ددوار ستر گو منس کے بد دی حورو خال چشی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دا بے خالی. مقصورات فی الخیام، خیام جمع دا خیمے دا، خیمے توائی. اللہ فرمائی دا حوربا پا خیموں کے بند ساتلے شیوی بی دا سے لکا شوتر مرغ چی اگائی واچی او بیائی دا وزر لاندے پٹا ساتلی چی گرد پی پرینوزی. اللہ فرمائی دا حوربا ما تاسو لبند پا خیموں کے ساتلی دا سے بند بی لم یتمسہن انس قبلہ ولا جان. تا نمخ کے با دی حورو تا نہ دا چا نظر لگے دلے او نہ دا چا لاس لگے دلے. زما عزیزانو دا سی بخزی پکی او دنیا کے کتوے زڑیر پاکا خزا کوم پاکا کوم پاکا کوم کلو یا نہیں وڑا خو بچالی دلی کر اخیر چی ماشو بھائی بار لو بے کئی سو کوئی گوری کنے اس کو لوئے لوئے گوری اس کو لوئے لوئے گوری جنا کہے پلارا تیری کی چر تالکان ولاری پلاران راشی دا لکانو پلارانو تا شکایت کی چی جی دا زامن دے منے کا دلتا شریفی جنا کہے تیری کی او دا لکان دلتا ولار دی نو بدا خبر دا شریفی جنا کہے تیری زمونگ دا ملک شرافت داشه زوان جینه پیغلا جوڑا کڑی سنگار کڑی سار دا سڑو نمخ کی دا کور را بہر کی او بیا کچاور تو کتو شریفی جینه کہتی دی دا زمونگ دا ملک شرافت. اوس قرآن کی او لفظ رازی لفظ جلباب سشه دے وی اپیزانو صاحبانو جلابی بہن کم زیکی دے یا ایها النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن. جلابیب دل جلباب جمع دا برقی توائی. عربی لغت اگور ہے جلباب اغا برقی توائی چی دا سر نوالا تر نکونو پوری یو ویختت بار بر بننی. ما پا خبرو پوئی گئی جلباب اغا برقی توائی او بیا با اغا برقا دا داسی کپڑی وی چی سڑے او گوری او الٹی ورش تاسو پوش ہوئی پخواب ارز داو عزیزانو چی لارا حیا شرم لارو غیرت لارو. ما تا بازی خلق ہوئی جی سیرت جلسی پکار دادے چی تخو پکی دے سیرت خبری او کنو دا خزو مزو نو زویم ستا کپرا او خرم سر تا دے مور دیر دیر او جاڑا سیرت جلسہ سیرت بی بی فاطمہ سیرت ہو کا نو اوئی بی بی عائشہ سیرت ہو کا نو بی بی فاطمہ چی وفات کے دا وصیت ہو کو چی زما جنازہ بد اورز نو چتا ہوئی زما جنازہ بد اورز نو چتا ہوئی بیا چی دا شپے میں جنازہ اچتا کئی نو کٹ دا پاسا ڈولائی جوڑا کئی او سادر پہ او گوڑا ہوئی چی زما دا کفن ٹوٹم پردے سڑے او نگو. زما دا کفن ٹوٹا دام پردے سڑے او نگو. او گو رہے دا بی بی فاطمہ حال زخوشیہو تم ویم تاسو دا بی بی فاطمہ نو مغستل زما وست در باندې ورسی زستاسو نا جبی پریکو سنیانو نا با سرو نا پریکوم او شیعو نا با جبی پریکوم چه تاسو پا کم اخلد بی بی فاطمه نو مخلی. بیا بی بی عائشه
رضی اللہ تعالی عنہ داغی پا کوٹا کی مرقد اقدس تے دے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی زما بک لڑو شو او ما بد پیغمبر دا قبر زیارت کولو غوختنو ور بر لمخ بمی بر بندو ولی زما خاوندو بیا چی ارکل ور سر زما پلار ابو بکر دفن شو او بیا با قبر تور علم بیا با من مخبر بندو زکا چا ابو بکر می پلارو چی چوخ کی ور سر عمر فاروق دفن شو حضرت عائشہ فرمائی چی ما با دروازه لرکڑاو دا پلارو دا خاون زیارت بمی کولو نو مخ بمی پٹو عمر ډیر لوی سړی و خو چونکه اجنبی و نو زما ستر ته فرض و نو ما به مخ د پلار او د خاوند قبر تم پټ زکو چې عمر می چرته ونه ګوري. نعره تکبیر! دا حیا دا د بی بی فاطمه او دا حیا دا د حضرت عائشه او دا حیا دا د بی بی زینب مخی پټ دی او د یزید مخی ته ولاړه ده او تقریر کوي. څه ورته وایي؟ ورته وایي ماذا تقولون ان قال النبی لکم او یزیدک محمد رسول الله د قیامت په ورځ درنه تپوس وکو چې زمان وسو سره م څه کړي و نو ته به څه جواب کوي. تقریر کوي دم ښځې وي. زما عزیزانو عرض داو سیرت قرآن او حدیث دی، اخلاق قرآن. حضرت عائشې نه تپوس شو چې د پیغمبر اخلاق څنګه و؟ ویل خلقه القرآن. د سردار کونین اخلاق قرآن. نو اصلی دین قرآن و حدیث دی، بل ایت نشتا. اصلی دین قرآن و حدیث دی. الف لام میم تولو وای. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیه. قرآن د خدای کلام. په دې څه دلیل دی چې قرآن د خدای کلام دی؟ په دې څه دلیل شته؟ په څوک پوهیږي چې په قرآن باندې څه دلیل دی چې قرآن د خدای کلام دی؟ عزیزانو عرض واوره، مونږ په دې ملک کې یو ډلې ډېرې دي، ډېرې ډلې، لکه اوس دوه ډلې شوې دی ملک. څوک وایي کاله باغ و ډیم جوړېده په کار دي، څوک وایي مې جوړوي خلک خراب خرابي. کاله باغ و ډیم باندې واوره د صوبه سرحد دو ډای سو مربع میل ځمکه به تباه کیږي، کورونه به تباه کیږي، کلی به تباه کیږي. وګوره د ملک انجینئران او د ملک لوی لوی د دې فن ماهران هغې خپل تجاویز ورکړي دي چې دې ډیم سره صوبه سرحد کې دادا نقصانات پکې. نو خر لکۍ نیولو نه خیر نشته. بل دا چې ایثار دې ته نه وایي چې یو سړی دې ځان ډوب کی او بل دې کامیاب، زما کور دی وران شي او ستا کور دی آباد شي. نه، زما بم خیال ساتي. په دې ملک کې دا صوبام سلورم جز دی د پاکستان. په هر حیثیت دا صوبه پاسمانده صوبه ده. مونږ په هیڅ قیمت د توربیلې ډیم منلو ته تیار نه یو، په هیڅ قیمت ورته تیار نه یو. که په زورم جوړ کو نو د خدای زور زوراور دی، آسمانی افت به پراشي اوران بشي. والله که زور دی وکړو
د خدای داسې قهر به دی ونیسي چې بیا به د خلاصېدو درک نه. مشوره وکړه ټول ملک سره د دې فن ماهرانو سره مونږ ولې تباه کړ. وګوره د ورسک ډیم زیمونا راشي تر ننه دیوالونه نه ټینګیږي. د توربیلې د ډیم زیم وګوره سوابه څه حال دی. دا خو دومره عظیم زیم دی شپېته اتیا میله ډب دی. په دې خو به تاسو کواټم په اوبو کې پاس ګرځي. تاسو خیال راغی نو زما عزیزانو عرض داو چې په دې خو دلایل مونږ هر چا ته معلوم دي چې دې کې دا نقصانات دي. په قرآن دلایل وایي. قرآن څه دلیل دی چې دا د خدای کلام. نو په دې ملک کې نخرې ډېرې دي. یو نخره پکې پرویزیت دی. اوس سوابای طرف ته یو بله بلا راوتې ده چې عذاب قبر نشته او د مرګ نه وروسته بیا ژوندون نشته. تاسو خیال راغی دا یو ډله راوتې ده انشاءالله دوا کوئ بار وفات نه وروسته ورپسې ور روان یم هر څه مې کېته جوړ. تاسو خیال راغی ما وی چې دا څوک وی عذاب قبر نشته دې ګړګړونه یې ونیسئ ورته شته که نشته. زنکدن خو مې در باندې راوستو زنکدن شته که نشته. ابوی بالکل شته پرې مې ده وایي قبر عذاب شته که نشته. ته ګوره چې دې منی دا ټوله ګنا د ملک د قانون ده. دا ټوله ګنا د ملک د قانون ده. کته ملک قانون د جناب محمد رسول الله جوړ کړی وې او الله کنه پکې د قادیانیت نوم چا غسته وې نه پکې د پرویزیت وې نه د بهاولیت. ایس فتنه سر به دې نه وې لیدلې چې چا اوچت کړی وې. ټوله ګنا د ملک د قانون. ستا په ملک زنا څومره خراب شی دی. ستا ملک زنا د پارم قانون نشته. دو زناکار پولیس ونیسي تاڑے تبوزی چالانی کی مجسٹریٹ سے چل جائے لکھے جی خیر خیریت سم کری جی سم نہ دیکھی چرتا گرزی دئی خزا ورت ہوئی جی دامے دوستے گرزی دو سیل میلم کون وہ خس زور جبر وہ نانا جی بالکل نہ وہ خزائی نو دے دفارہ قانون کے ساتھ دفاع نہیں. اے شرمے دلو اے شرمے دلو پدا ملک اے شرمے دلیا ملکا دا خوشته چې موټر په لاره کې ودرې سپیټر دې کېنولی دی ودرېږی موټر کې ریډو دی لیسن جوړ کړي ودرېږی موټر کې ریډو دی ریډو به زه موټر کې نه لګوم چې ته راته په ټی وی سټیشن 18 کروڑ روپے لګې. په صدر ټی وی سټیشن 13 کروڑ روپے لګې دي. دغې له خو دې ودرولی دي صاحب سپیټران په لاره کې. زما عزیزانو عرض داو په قرآن دلائل یو فتنه پکې پرویزیت. په دې څه دلیل دی چې قرآن د خدای کلام. عزیزانو یو هغه دلائل دی چې کوم قرآن په خپل ویلی دی. قرآن ویلی دی قل ان کنتم تحبون وان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فاتو بسورت من مثلی. کتا سو پا شک کی ای دا دی کلام نا چکم اللہ نازل کرے دے نو روڑ یو سورت پا مثل دا دی. یو سورت دا سی جوڑ کے سورتی جوڑ کو ولی نشو جوڑو لے جوڑ کئی دی سورت پسی. والسماء ذات البروج والیوم الموعود وشاهد ومشهود. دے پسی سورت جوڑے چھو والنسائی ذات الفروج. پدے دا علماء پوئے گی دا دے دا سی مثال دے لکہ یو سڑی پہ خور کے ہوئے چھ دا رحمان بابا چھ نیغ نیغ کوئی دا دا گن دے کلام زم جوڑو لے شو آنن ندرے سوا کالمخ کے تیر شوئے دے زم دا سی شیرو نا جوڑو لے شو. ایو ملنگو آگا ورتیل ویل جوڑو لے شی جی بالکل ورتیل جوڑ کا دپسی چی سر زما سامال زما سر زما
سامان زم دی پسی جوڑ کٹ او صاحب بے وقوف چوئی وی چرگی دی چرگان زمان چرگی دی چرگان زمان گرزی پڑیران زمان چرگی دی چرگان زمان او گورا جوڑ میں لکھو دا دی اس دلت عقل فهم زکاوت پکار دے چی کجا سر زمان سامان زمان زار شتر جانان زمان سر زمان سامان زمان سردار کونین مراد کجا دا شیر او کجا چرگی دی چرگان زمان اندازہ کون بکڑی
خوا پوری نیولی دی پویگم سادری پوگوا چول رو دیوڑای که ور ترور ناست عزیز خان نامه یو وینی و چر تزی دیور تی پریدا نشید خانانو نشید خانانو غریبانو سرکلی نشید خانانو غریبانو سرکلی چرتا عزیز خان چرتا ملنگ عبدالرحمن اغا ورز تر مرگ پوری بیا کور ترانه ره عجیب در تاوین ویلی می ندی ده قبر جوڑه ده نو پاکستان که خو قبر کچا گونده و ده ظاهر شاه خان پا حکومت که یو تعویز ده قبر ده تراله گله و یو خوشحال خان خاتک تراله قبر الان دینا ور تا پخولو اغا گلکار تماوی چه لحد تاورا سینو ما تم لک سوال جوابو ما تاوی چه سبا بیا مولانا سیب چکر روا عشقی غندی خبر دا شریعت کے خوخ کار نده خوی عاشق کو کیا ضرور ہے کعبے کو جانے کی عاشق کو کیا ضرور ہے کعبے کو جانے کی ہم اپنے کوئے یار کا کعبہ بناویں گے جوش جنوں میں ہم بھی کبھی اپنے آویں گے مجنو بنیں گے ہم تمہیں لیلہ بناویں گے معشوق کے رتبے کو معاشر میں کوئی دیکھے اللہ بھی مجنوں کو لیلہ نظر آتا بل مقام دے اگرچہ نہ منگ پکیو اور نہ پکی تاسوی دا بیلی پڑ دی دی آسی میں اوے درتا معشوق کے رتبے کو معاشر میں کوئی دیکھے اللہ بھی مجنوں کو لیلہ نظر آتا دا پاگل لو اللہ بور تسنگ لیلہ کرے دا دا استغراق مقام استغراق فی اللہ استغراق فی الرسول استغراق فی الشیخ کہنا جی دا بیل بیل مقامات تی دیر لوی منازل دی دا پارا تیکولوی عزیزانو سڑے پا منز ولار دے مجنون مخ کے تیر شو رون دے زموز کم تزما مخ کے تیر شو ورطا شیخ صاحب پخدے میں دے قسم ہوئی زد انسان پا عشق کلے ونے ما ماتلی دلے نے خدای دے پا دوار استر گرن کا تد خدای پا عشق کی خدای تولاری نزد چنگ اولی دما زپ یو بنی آدم میلی ما ما والله کتلی دلے دا سلے ونے ما تو خدای تولاری نو تاز چنگ اولی دما لیلا دا بادشاہ زن تا پیش کا ورطوی چه از دیگر خوبان توی افزون نیستی تا چشه چه دا مجنون دیدا سلیوانه کرده ورطوی گفت خاموش چو تو مجنون نیستی دیده مجنون اگر بوده تو را هر دو عالم بے خطر بوده تو را که تا دا مجنون پستر گو ما تاو قتل عالم که با بے خطرش مجنون تا پتاو لگی دا چه لیلا ستا پسر بادشاہ سر دا باس کرد مجنون وی چه گفت مجنو گر ہمارو اے زمین هر زمان بل من کنند آفرین من نگویم آفرین ہے چکس مدح من دشنا میں لیلا باد بس کد دمک پسر خلق پا ما آفرین وی واللہ کمی پیس پروار ازی زما آفرین دل علا کنزل دی چه ماتی پلار بوتلو کابیلا ویدا کابا دا تواف تیو کو دا گناهونو مافیو غوارا مجنون وی الهی الهی تا
تبت من كل المعاصي إلهي تبت من كل المعاصي ولكن عشق ليلى لا أتوب خدای دا ټولو گناهونو نه خو مې دې توبه ای خو د لیلا د عشق نه مې دې توبه نی خامور صاحب شان په عشق پوهې گئی روټی خلاصو عشق مونږه خپه نه شی مومن یو مومن مړو په قبر کې ملائکې ورته رالی ویل من ربوکا هغه ویل ها وی من ربوکا وی جوکا خو لی څه رب رب کې یو قب مړی به نه یي وږی ما عشق عشق دیکھو وګوره اے مرغ سحر عشق ز پروانه بیاموز کان سوخ ترا جان شد و آواز نیامد عشق کی د پتنگ شاگردیو کا چه زان دی ورت شی د شمع بیخ کې وګوره سونه پتنگان مړه پراتی آواز چانی اوری مونږه عشق مونگ عشق سره څه کار عشق ورشا ابو هريره راز دکا لس ورځې وشوې چې روټی نه وه میلاو ورت پیغمبر وی ابوبکر ته چې د لسو ورځو نه هرې خدای بنده نو ماته دې ولې نه وې ویا رسول الله زما دې د خدای په ذات قسم وی نه مې د روټی پروا شته نه له لباس نه د ملاستې او نه د ناستې ایمان میں دا دے چی زماستر گیوے استا چہرہ انور تے قتلے ظلم کاغذ وے او استا درف شانی پہ لکلے کے دلے ماں روٹے تکبیر عشق ورش صوبان لزدکال حضرت صوبان سرداری کونے نی ٹولا و رزون لی دا ټول ورځې په جڑا تے رکڑا ما خامی چې حضور لیدوې صوبان اوس ولې جاړې اوس خود زولی دم کنا و یا رسول الله زک جاړم چې د قیامت ورشي او جنت تلار شونو تب چرت په لوی مقام کې ناشته او ز په جنت کېم نو یا رسول الله داسې جنت بزت سکم چې چرت په کې تا نوینما دا خدای غیرت پا جوش کے رازی قرآن رازی من یطع اللہ والرسول فاولائک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبین والصدیقین والشہداء والصالحین اے پیغمبر صوبان لا تسلی ورکا چپ دنیا کی پچا مینیے پا جنت کے بم آگے سرائے عشق دیتا ہوئی اوئی نہ دوزخ کا ڈر ہے نہ جنت کی خواہش وہ جنت تو پہلے عطا کر چکے ہیں محمد پہ دل ہم فدا کر چکے ہیں جو دینا تھا ان کو ادا کر چکے ہیں نعرے تقدیر یا صحابہ عشق دیتا ہوئی چپسترگو کی خاروی سب خوب کا چپزڑے غم دیاروی سب خوب کا خوب دیار سرہم دا عاشق ناشی چے یار پبل دیاروی سب خوب کا خوب خندا پا بیغمائی کی گی رحمانا چی پزڑے غم دیار وی سب خوب کا خانک بد پولاو خانک بد چرگانو خانک دا الواگانو نبا تیرو بی روزی کنا جی او آبا معشقی میو بجلیگر مولا معشق دے سمرا غٹ شوے دے او سیبا اس ورطا یو سیر الوا کے دا یو ثابت چرگ ورطا کے دا بیا زمائی شکو گورا چے ہاں دیکھو گورا ہی عشق ابو بکر صدیق کور تراغ لوری لگیا دوڑاغ گیا جاڑی بی بی عائشہ اڑاغ گیا لگیا دا جاڑی پلار ورتوئی بچی اول جاڑے
وی پلار از کجاڑم چنن د خالص غنم اوڑا غگما خالص غنم نو جاڑم زکان چکاش نن محمد الرسول اللہ جوندے وی او د خالص غنم اوڑو روٹای خوڑلے وی بچی آگا چرے نا وی پلار پا خدا قسم زمانہ کالا غسر تیر شوی دی ما د خالص غنمو روٹای خوراک باندی محبوب ندیلی دلے اور بشی با بیا اور بشی با دمرا ٹکڑاوا پی دا پاس با دا قجوری یو دانا پراتاوا او بے فرمائل چی دا لان دے روٹای دا پاسی پی ترکاری دا کلب اوے سرکشتا دا چاپ کور کے چی سرکوی گورا چی دا سیو نوائے چی زمون کور کے ترکاری نشتا عزیزانو منگا غد سکر یو بزرگ دے نیمش پکے واسکات کمبل سادر دا بیار سلر اکڑا دا جماعت پسین کی بکیل آس طالبانو سیب دا والے وی جمع دے دیر یخنی دا دیر خلق بدا سیوی چه برستن بے نئی کمبل بے نئی توشک بالخت بے نئی یخنائی که با پشپتی رے گی دا خپلا بستر دا ٹولی دنیا پا غریبانو نشم تقسیم ولے نو دا خو کول ایشم چه پا دی یخنائی که زانور سر یوزے کما مونگا دا سکر مونگا و تاسو عزیزانو روٹی خلاص یو خپا نشئی روٹی خلاص دا غا مجلون لے لیلا ورتوی دل تکی نظر آزما مولانا روم وی چی یک شب مجنون بخل ودگائے راز گفت اے پروردگار بے نیاز کوٹا کے ناستے اے خدایا بیلی آزا اے دلوئی شان او دلوئی کمال مالک خدایا اس چرا نامم تو مج نون کر دئی عشق لیلا بادلم چون کر دئی دا زمان آمدی ولی مجنونی خیدا او دا دلیلا عشق دی زمان پا دیڑا کی ولی اچولی پاس نورت آوازو شو ہاتی فضا غیب آمد مرد غریب لا جرم غم ہاتھ را کردم نصیب ایس گناہ دی ندا کڑی خدا کار در سرما کڑی دی ولی کاری لیلا نیس ای کار مناس حسن لیلا عکس انوار ملس دا لیلا پا مخ کی زمان دا حسن جلک دی نئے مجنون تا پا ما بینی پا لیلا میل نئے او دا نام می دی مجنون او لیوانے کرے می زکے چی تا دشپے پا خوب کم لیلا آوازو کے ندا مالا مزارا کے عشق دیتا ہوئی جی درد دیتا ہوئی شان دیتا ہوئی عزیزانو ننستاسو او زمون جون تول فرار دے دوکہ دا بیمانی دا شیطانت دے فساد دے وقت سرا وقت جنگول دی دو پا جگڑا کول دی پا خپل تماشک ایس کردار محمدی ممکنشت ایس شان محمدی ممکنشت ایس کرتوت محمدی ممکنشت خبر میں ما خام تسمرا وقتا خبر دعوی ما تو گوری خبر دعوی عزیزان چه قرآن کریم باندی سدلیل دی اول خود دی خبر تا سو چکے چھ ٹول پاکستان داوئی چھ دا قرآن نلوئی کتاب پا دے پاکستان کے بلشتا ٹول ہوئے قرآن دا چا کتاب دے او پا پاکستان کے دا قانون چی چلی گی دا دا چا جوڑ کرے قانون دے دا دا پیرنگی قانون دے نو چھ دا چا پا وس کی وی چه دا ملک فیصلے پا قرآن کی او اغای نکئی اغای نکئی او چگے ویو بیت اللہ تا منڈے ویو عمرہ کے لیے گیا ہو رسول اللہ کے سامنے حاضری دی نا چمچے ہو تالی سٹو روٹی خلاص
لکه ستاسو کلي ته چې وزیر راشي او ټول ورته ټوکری ټوکری کېږي. خدای سټی وباسه لکه دا خو م سوچو کوي چې دا خو ځان له روټي خلاص دی. خدای راستی کوي چپړاسي برتولم برتی کولم په اختیار کې شته. چمچو روټي خلاص مدرسو ته ورشي، دا د سود د زکات پیسې دي ور سره. لس زره روپۍ لس کاله نهرو ګرځا، خو دا غول مه خوره. دا ټول عمر مدرسې په دې سود په پیسو چلېدلې. تاسو دا کواټ کې مدرسې دي، ټول عمر د کواټ خلکو تاسو دا مدرسې چلولې دي که نه چلو؟ واورئ چې دا پیسې کمې مدرسې واغستې، دا پیسې چې انا والا ورنک زه ورته هغې ته غواړه چې درکوي در انا ور خالص سود، خالص سود. روره زمونږ جګړه ور سره پڅه ده. مونږ جګړه دا نه ده چې ته کوشه ټټو ماله، مونږ جګړه دا ده چې لس اته نه کاله اوشو، نه کاله کې د پاکستان کاڼي او لوټې دام چغې وایي چې د پاکستان قانون د قرآن شي، خزم چغې وایي، سړیم چغې وایي، الکانم چغې وایي، جینکیم چغې وایي، اګراګانم چغې وایي، د ټلویزیون ډمېم چغې وایي، دمانم چغې وایي. رکاوټ پکې څه دی چې د پاکستان قانون تر اوسه قرآن کېږي نه؟ رکاوټ څه دی؟ ولې نه کېږي؟ تر هغې به په آرام نه کېږي. وای هر حال میں حق بات کہیں گے، ممبر نہ صحیح بر سر دار کہیں گے، ہر حال میں حق بات کہیں گے، ممبر نہ صحیح بر سر دار کہیں گے، بجلی گرم ملا چپ کوڑے باندھ کے مشی واللہ چدا بدل دوینے ہر ساس کے بہم چگے وہی چې د پاکستان قانون قرآن پکار نعرہ تکبیر. عزیزانو د پاکستان د زمکی چې څوک دشمن یا د خدای دشمن لے، د پاکستان ملک چې څوک دشمن یا د خدای دشمن لے، او په ملک د قرآن دشمن چې هغه د ملکم دشمن دی او د خدای هم دشمن دی. نو چې قرآن راوستل د چا په لاس کې دی او نه راولي، نو د خدای دشمنان دوی دي، د ملک دشمنان دوی دي. مونږه د ملکم دوستان یو، د خدای هم دوستان یو. په فخر کلام سینبا په قیامت کې خدای ته ولاړ یو چې الله زما چې څومره وسو ما کړی دی، جبه مې وا صرفه مې نه دا کړی، منډه مې وا صرفه مې نه دا کړی، نور مې پلاس کې خدای زما ایمان خو د حضرت بلال پشانو چې وې تړلو شا قبلې ته او مخ نور خاته ته په زنځیرونو کې ځان را زور کړو، نیت یې وتړلو چه خدایا ته ګورې زه دې ظالم تړلې ما نور مخکولې نشم. خدایا الله اکبر دومره زموږ وس خو پرېدو به دویم په آرام نه. خدایا راستی کا دغه ترکو اسپو سره دوی په آرام پرېدو چې د دوی دا ترکی اسپې دی داسې خوشحالې خوشحالې ګرځي په دې ملکې نه پرېدم نه چې تر سو پورې او انشاءاللہ علماء ډیر دی، اتقیا د دین ډیر دی، د دین خادمان ډیر دی، علماء موجود دی. کسل لگ ډیر پکی شورا ممبرای ته تلی دی خیر دی، ا زړه زړه تلی دی، ا غریبان چغی مغی نشی والے زوانان لا مونږ سره دی، منډه والو والا مونږ سره دی، ا زړم ورکړی دی چل تا قسم وکړه راو کړه تاسو په خدای تا وګوره د خدای خاطر کوي. دې شورا دې یو بل ټکی مې واورې د شورا ممبر وزیر چې شریعت بل پیش شو او په عمل اونشو
نو مونږ به د ممبر او د وزیر دا ټکی نه منو چې بیان یې ډېر سخت ورکړی دی، دا به یې نه منو، په ټکی به استعفا ورکوي. واورئ، مونږ خو کمقل یو یاره، یو پلکۍ نیمګړي یو، مونږ کمقل یو یاره، بڑا سخت بیان نستاسو کوټه انکو گی تھیگی اس کتن گی سخت بیان دیتا سخت نین بیان میان دی گل نی گی ٹک استیفا بورد کم زی چستا نمان لے کی گی آل تب استیفا بورد ما پا خبر پوئے گئی دام خار کیا بلش پویلی دی مالو آو رہو کتابی قمق لقوما آب بے وقوف قوما چھ ٹول مر دے سردارانو پتا سو باندے لو بکڑی دی او تاسو خرس کری ای پتا سو باندے سورلی کرے دا پا دے تکی ما غلطے گئی چی بیان دیر سخت پر کرے دے پا بیان نا چی زمان مطالبان نمان لے کی گیل تا با پا ٹکی استیفا ور ما پا خبرہ پوئی گئی آیا وزیری او کمیمبری او استیفا ور نکرا گڑو بید سوٹو جوڑ کئی او پی وروائی ڈو سوٹو یولے تو سخ خبر دا قوم نمائندے دا خدای دا دین توہین کی گی تا اسا پورے ٹس نمیس نشوین تب ما دا پارا سو کی کم خدای چتا پیدا کرے داغا خدای توہین کم خدای چتا لوئی کرے داغا خدای کتاب سر لوبی کی گی تا داغے دا پارا یو یو تجویز ترو سا پیش کرے ندے تب سبا ما دا پارا سو کی پلا ٹی اڈی آخلے پنز سو روپے ورز خوراک کئے ما دا پارا بتا زب پتا دا سوٹو گڑو بیا چھو ابل ورز میں صوبائی ممبر تا ہوئے میں نے غکے نے غکے مکے گا کتا باندے دا غلو ٹوکرائی دا چواری ماوانا چولے مات ساری چوئے ما دا غلو ٹوکرائی بدر باندے آچو زتا پریدم قرآن سرنن پا پاکستان کتسکی قرآن سر سلو بھی کی قرآن قانون والے دا ملک قانون کی گی نا قرآن و حدیث کسے ہچ دے چترو سفر پورے پا ملک کے دارو کاورتے عزیزانو دا باس قرآن و حدیث قانون والے دے دا با انشاءاللہ کپنی باغ کے بیا باس سر چیڑو واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین دعاو کئی الحمدللہ رب العالمین الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أيد الإسلام والمسلمين وذل الكفار والمشركين وذل الكفار والمشركين بإخلاص دعاوك يا الله دا افغانستان دا مسلمانانو باعزت طور د خپل ملک سبب کا خدای روس تباہ و برباد کا اے اللہ دا غم مجاہدین املا مضبوط کا اے اللہ دا مجاہدین املا مضبوط کا اے اللہ دا غید لاس شگنا خدای ایٹم بمبو نہ جوڑ کا او دروسیان سینے پی سورے کا دروسیان مرگرو سینے پی سورے خدایا امریکہ تباہ خدایا روس تباہ خدایا اسرائیل تباہ دا امریکی او دروس او دا اسرائیل مرگری تباہ خدایا ٹول مسلمانان لا اتفاق او اتحاد خدایا ٹول مسلمانان لا اتفاق او اتحاد کل مریضانو دا اسلام تا شفا ور دا کل غریبانو پا حال باندے رحم خدایا زمونگ دا خویند و میند و شرم پردہ حیاء عزت و سلام اے اللہ زمونگ بچی نیکان خدایا زمونگ بچی نیکان خدایا زمونگ بچی نیکان اے اللہ دا پاکستان قانون قرآن کا اے اللہ پا پاکستان کی مونگ تا دا پاکستان قانون قرآن و خایا خدایا زمونگ پا جوند دی مونگ تا قانون قرآن و خایا اے اللہ پاکستان دار قسم آفتونو نا پخپلا امن و امان کے اوسان خدایا ہندوستان راجیو گاندھی تباہ کے دا غستر گی او گو رہی دا رامیانو دی مونگ لے نظر خن دے اگر جی مونگ خورتا فرائے فرائے کو وہ سڑے خن دے دعا کوئے چھ ہندوستان ہم خدای دے مسلمانانو ملکی ٹول مشرکان تباہ و برباد کی انت ولینا فی الدنیا والآخرہ توفنا مسلمین والحقنا بالصالح مر کے چھ دا زپ نکاوالم نو خزا کنڈا وما اگر کدہ ہوری ہونے خیستے
او والله اوس پوش خدا دا چل دے ویسا خوڑیر فکر کم چی دا شیخ سادی جوڑ سا غلط شے دے مال غلط شے دے عزیزانو دا سی قسم خبر بدی بیدینو سرا پا عقل جوڑا ہوئی ما پا خبر پوئے گئی آرا خبر با پا نقل کی نئی پا عقل بے جوڑا لکہ مولانا تانوی تے سڑے را گئے وی دا پینزم انزون والی فرض دی وی نو چو وی سلور والی ندی وی که سلور وی نو تابو ویل چی سلور والی دی که شپگ وی تابو ویل چی شپگ والی دی او داوی قمقل دی آگا ورتل بچیا ستا دا پوزا دلی والی دا وی نو چی دلتا ندی چرتا وی پا دی سٹ کی والی ندا دا خلا سمرا پاک زیده و پی دا گرینگو شای دلتا تنبلی دی زینا گند روزی دی خلا کم کلی ننوزی ما شمانو گوری گرینگ چی روزی پا جب آورو چتی وسی نو تا دا پوزا دلی والی دا پا دی سٹ کی والی ندا آگا ورتل سیب خدای دل تا کړی دا زما خو نه دا کړی چې ته په ما اعتراض کړې وې دا پنځه بونځونه ما فرض کړی چې ته په ما اعتراض کړې تاسو خیر راغی زما عزیزانو یو من علم سره به لس من عقل پیدا کوي لس من عقل علم در کې راغې او عقل در کې نه بیا به د انکار نه پټکې ډې غاټ په سری او پوهېږي نه چې په دې ممبر څوک کېناستېم شي که نه شي کېناستې یا تقریر ته کولیم شي که نه شي دا به هم ځان وړاندې نه به سوچ کې ما په خبرو پوهېږي یوازې پټکې پټکې نه دی چې دستار بندي د طالبو شو بیا ځا توره یې غږوه ورسره به عقل عقل دا مانا طالبو کتابونه اخلاص کړه په یو کلي راغی د هغه کلي پیرو په جومات کې غوا تړلې وه ده دغه سید لرګی منبر ورو خته ول دا کافر په جمعات کې غوا تړلې ده سوټې کوي ا د پیرانو مریدانو نه د خدای ساته او دا سې دا سې کټی وي دا سټې او سېبا دا تني راویني و مرګ لای والو مولا چې دا غاخونه پټول مات کړ واپس راغې استاد تا مولانا صاحب ته وې چې دا دي کتابونه او دا دي علم ویل ولی وی حق خبرم یو کڑا غاکو نیرا بانی ما جماعت کی غوا تر دے و مال دا کافر دے ما حق ہوئے غاکو نیرا ویل بچیا ما چی تا تے ویلیو چی علم خود اخلاص کو و سمودا دلتا تیرا گا چی عقل ہم زدہ کی کم بختا نو عقل دے نو زدہ کرے و علم دے زدہ کو نو گسے دے و خورے لگا عقل زدہ کا یو کال نور تیر کو چی کال نور تیر کو عقل زدہ عقل زدہ کول ام پا دے ظاہرو کتابونو کی با علا کی گی چه دا نیکانو دا استازانو دا بزرگانو هم نشینی اختیار مولانا روم وی وی هر که خواهد هم نشینی با خدا او نشیند در حضور اولیاء خدای سر کسو که نستغواری دا نیکانو پا مجلس کی دی کینی دا بینی ہی دا خدای مجلس او دی وخت کې لوی نیک مجلس د ځمکه په سر د تبلیغي ډلې نه بل نشته دا مې واوري د ځمکه په سر چې څومره ډلې دي او څومره خلق دي د یو لک سلیری زره پیغمبرانو هغه عکس کسو ګوري نو دغه ډله ده دا نور ټول مونږه فراڈ ایمانی درتا ہے احب صالحین ولست منهم لعل الله يرزقني صلاح خپل می ایمان او مین ور سره ډیر ده اگر چا بستر می سره می تر صلاح پوګه کړي نه ده ا موږ سره علاقه کی دی وای چې بستر نه پوګه کړي هغه هیڅ نه مال زلا هیڅ کې نه نه بای لا نشم په کمزور ما بستر مرا پوگا کوئی نو دا واحد ڈل دا نفس اصلاح حرکات سکنات چی دیو مسلمان چنگ پکار دی قسم پا خدای دے چی پا دا ڈل دی زما زوی دے یعنی اب پا دی که دے ایمانی در تیم کل زورت پا غصشم داغا شان شوکت دا سی دی کنا پا دی تبلیغ که چی زما زمیر نگواری چی زی پی غصاو تاسو پوه شوږی عرض مې دا و چې د کال پس بیا پاکلی راغی
په منبر کې ناستو ول واوره دا بزرگ می بیگا د شپې اندام اندام لیدلې او پیرانه ورته سبحان واه واه کیا کہنے قرآن کی آیات تے وای فزانو اذا ذکر الله وحده اشمعزت قلوب الذين لا يؤمنون یواز د خدای نوم چې د دې په مخ کې واغستې شي نړۍ او چنجیږي داس کنه چې او ورپسې